دا ډېره ښه ویډیو ده مدله السلام علیکم. دا ډېره ښه ویډیو ده. ټول خره غوایان سره راټول شوي یئ. دا چاته دې وویل څوک خره دي څوک غوایان دي؟ والله د خدای پاک کارونه د خدای زلزله وکړه. خره غوایان یې ټول سره ګډ وډ کړل. صحیح ده کینې تر بچیانو څه به سر خوږومه که نه موږ باندې خو ډېرې سختۍ او ډېرې هغه تېرې شوي. یو ورځ یو ناکه درته وکړم ښه یو ورځ په یو ډاګ کې را روان وم وروره یو دښته ده په تارې حالت نه کې یو دښته ده وروره چې نه کې اوبه شته نه کې دوکان شته نه کې ونه شته نه کې چې شته داسې په دې ډاګ کې ته روان یم مزل د خدای پاکه چې ګورم چې مخامخ یو لیوه داسې رامنې راغی داسې چې د لیوه را روان ده پوه شوې چې لیوه را روان ده دته کې منډه مې کړه منډه بېرته په ونې دته وختم تا خو هلته په ډاګ کې ونه نه وه خو داسې مې منډه کړه غلط شوم ورسره پوه شوې چې منډه مې کړه چې داسې یو دوکان باندې داسې ورننوتم پوه شوې چې په دوکان تا خو ول ډاګ کې دوکان نه و غلط شوم ورسره پوه شوې چې که منډه مې کړه پوه شوې یو اوبه وې پوه شوې د اوبو ته مې داسې ورته ورټوپ کړو تا خو ول اوبه پکې نه وې پلیوه مې خورئ پلیوه مې اوس خورئ چې ډېرې شخړې وو تاسې ما پلیوه ولې خورئ خو بس ځان مې کې را خلاص کړو پوه شوې دغه ته غوړې درابې دي پوه شوې کله دروغ دې وویل وچه چمبه تا ته زه دروغجن ښکارم تاسو ته زه دروغجن ښکارم هېڅ ته څه سړی ته نه ګام لګو موږ د سیدو خبر وایي سس پخواني خلک سس لونګ کوچای سس زنډی کوچای سس کرت تاجي سس سس ولا پخواني خلک دا چې خو اوس چټي لکه پارامي چرګان خو دا چې تکړه خلک ول لکه دا ماسې در واخلي تکړه سړی څه خدای چې داسې رمه مې ته روانه کړې وه داسې په دې ګردیز نه یا خو کل کې واورې ورېدې 18 شپې ما نه ټکاله خوړلې نه مې اوبه څښلي دي داسې کابل ته مې راوسته پوه شوې داسې بیا په دې سټو کنډو باندې داسې لاړم دغسې سختیانې موږ تېرې کړي چې دغه مځکې او جایدادونه هم تاسې ته اخیستي دي دومره ډېرې سختیانې دې تېره کړي داسې سختیانې تاسې اوس په تیاره باندې خورې او دا ډیسبوک ده اوس خو یو بل شی هم کې راوتلی ده څه ورته وایي ټیک ټاک ده وروره په دې کې چې ټیک کته پورته منډې وایي موږ خو داسې خواریانې کړي دي خواریانې وکئ مزدوریانې وکئ دغسې سختیانې تېرې کړي نسوار به نه وي درسره خو نسوار نه کوم ښه نو چې دغسې کیسې دي دغسې سختیانې هم تېرې کړي ماما یو خبر درته وایه 18 شپو کې لږ کمېږي نه راښه کېږي نه دا خدای مې نه غلطوي دا 10 شپې خو یې وبوله دا 10 شپې خو یې در وبوله 10 خو یې وبوله چوپ نه غږېږي زنډی ده السلام علیکم زنډی ښې په خیر قراري ده جوړې قراري ده ښې دا اوس مې یادولې عمر دې ډېر ده دا اوس مې ویادولې ښه ښې په خیر یې زه خو بره په موټر کې یم که نه زه په موټر کې یم ډېر لرې لاړ یم پوه شوې 2-3 ورځې بعد به کور ته راځم پوه شوې کلي کې نه یم موټر کې یم پوه شوې تیت رنګونه اورې یعنې موټر تېر شه موټر کې یم که نه بره ته پیسې خو دې اسانه دي پیسې د هغه داسې لکه داسې یې وبوله لکه تاسې خپل جب کې پوه شوې لکه خپل جب کې دې پیسې خو دې خپل اخله وروره پور دې را کړې خدای دې ښه درسره وکړي خو زه اوس په موټر کې یم پوه دې اورې په لاس غږ دې نه شي به هغه د شیشه بنده کړه د هغه د بیخي هغه د شور د غږ نه مینې موټر غږونه اورې موټر کې یم بیخي غږ نه راځي موټرسایکل هم تېر شه دغه ده ښه ونه ډېر بیخي غږ نه راځي کلي ته چې درشم اول بېتار پی در کوم واده راغی ساوی الومبر جانې واده چې تېر شو واده پوه شوې تا به خدای واده وکړي پوه شوې واده تېر شو زه چې څنګه درسم بیا درته وایم ښه بیا روپۍ به در کوم خپل هم ټلیفون ته کوم غږ دې نه راځي غږ دې نه راځي ولا څه په غواړو یم ځان کې خلاص کړم
تا خو زه بیخي دروغ وایم دا خو دې بیخي دروغ ونه ویل دروغ خو زه نه وایم پوه شو دروغ ما چېرته ویلي دي دا خو د خیر په کارو کې که دروغ وایم پروا نه کوي که نه ورور هسې اول نه ناستې په دروغو دې شروع کړې ده دروغ منې هر سړی پوهېږي قدر منې پوهېږو چې دروغ وایم وروره دروغ مه وایه دروغ سخته ګناه ده یو ورځ په دروغجن مشهور سوې اوس یې ته رښتیا خبره وکړې وکیله ولو هغه د ښځه صحیح ده انشاءالله نور دروغ به نه وایي ورکې کولی دا هم ښه خبره وکړه که نه یعنې دا پیسې خو په کار چې راباندې د اخر به هم پیسې ورکوم که نه دروغو ته څه پیدا ځان ګناه وایي دروغ د ګناهونو هغه سنګکاري د بنیاد ده که نه ډېر خلک یې داسې دروغ وایي چې نن د ځان د غوړو لپاره پوه شي دغسې خوارانې مې کړي دي داسې مې کړي دي دروغ په خپلو زمانو ته هغو ته وایي د مشیران یا نور چې دروغ وایي تا خبره صحیح ده څوک چې پرې په دروغجن مشهور شي مونږ کلي کې هم شته زمونږ کلي کې شته یو څو دانې پوه شو سخت دروغ وایي چې هغه غریبان اوس که رښتیا خبره کوي ولا کې څوک خلک شک پکې خلک یې نه مني که نه نو څوک چې خوري شي نو هسې څوک چې په هسې څوک چې په رښتیا خبره مني باور نه کوي ټولو ته مې دا ویله ده چې دروغ مه وایي امین دعا دې خیر